بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د فزیک درس ته ښه راغلاست. موږ او تاسو به په دې سیمسټر کښې یا په دې کورس کې لسم ایډیشن د فزیک چې هغه هم د ساینټسټس او انجینیرز دپاره لیکل سوی دی چې د ماډرن فزیک یو څه برخه یې هم پکښې احاطه کړې ده، هغه به سره ووایو. دا کتاب د سروي او جیویټ لخوا څخه لیکل سوی دی. د ابتدا څخه به یې را شروع کړو چې په دې کښې کم مسایل یې ذکر کړي دي د فزیک اړوند. رابطو اول پیډاګوجیکل چارټ ته په دغه چارټ کې موږ او تاسو ته د میخانیک او د ترموډینامیک اړوند یو څه مسایل چې دي هغه راښیي. کم ویکتورونه، کم غشي، څه رقم علامې په دې کتاب کښې ذکر سوي دي او د هغو په باب باندې موږ او تاسو ته اول ډسپلیسمنټ او پوزیشن تر هر څه د مخه اول به د میخانیک او ترموډینامیک اړوند چې کوم نښې نشانې کار سوي دي هغه به په سره ووایو. وروسته به د فزیک نورو برخو ته بیا ورسو. اول ډسپلیسمنټ اینډ پوزیشن ویکتور یعنی تغیر مکان او د موقعیت ویکتور معمولا په داسې تور غشي لرونکي ویکتور یا قطع خط سره ښودل کیږي په دې کتاب کښې. او د تغیر مکان اجزاوي یا د موقعیت اجزاوي هغه بیا په دغه رقم ویکتور سره دی ښیي. ولاسټي ویکتورز د سرعت ویکتورونه چې په دوه ډوله دي، یا هم خطي سرعت دی او یا هم زاویوي سرعت، دواړه په دغه رقم سور غشي لرونکي قطع خط سره ښیي. د هغه وروسته ولاسټي کمپوننټ ویکتورز یا هم د سرعت د اجزاوي دي، د سرعت اجزاوي یا مرکبې په دا رقم ویکتور سره ښیي. وروسته د قوو دپاره ویکتور کاریږي، د قوو د مرکباتو دپاره په کم رنګ باندې ویکتور کار سوی دی. اکسلریشن ویکتور یا د تعجیل ویکتور او د تعجیل د اجزاو یا د تعجیل د مرکباتو ویکتور په داسې ډول سره کاریږي. د هغه وروسته د انرژي د انتقال ویکتور یا د انتقال غشي په دغسې ډول سره کاریږي چې د WENG څخه نیولې بیا راځه تر هیټه پورې QC او QH پورې دا ټوله په داسې ډول کاریږي. په کوم ځای کې چې انرژي انتقالیږي د یو ځای څخه بل ځای ته، د انتقال په وخت کښې موږ او تاسو د دا نوع ویکتورونو څخه کار اخلو. د هغه وروسته پروسس ایرو د پروسس ایرو یعنې د عملیې او پروسې غشي، کوم عملیه چې سر ته رسیږي د کوم ځای څخه شروع سوې څنګه وروسته بیا عملیه پای ته رسیږي او موږ او تاسو ته آوټپوټ په لاس راکوي، د دې دواړو ترمنځ ربط د دغه غشي په واسطه باندې سره کیږي. د هغه وروسته خطي مومنټم او زاویوي مومنټم دی. خطي او زاویوي مومنټم په دغه رقم غشي د رنګ لرونکي غشي باندې ښودل کیږي. خطي او د زاویوي مومنټم اجزاوي یا مرکبات د هغو دپاره داسې نوعي غشي کاریږي. ټورک ویکتور، ټورک یا چرخش د هغه دپاره داسې ویکتور کاریږي او اجزاوي یا مرکبې د ټورک د ویکتور په داسې رنګ ویکتور باندې ښودل کیږي په دې کتاب کې. د مستقیم خط او یا هم د زاویوي یا دوراني خطو یا د دوراني حرکت دپاره داسې نوع غشي یا ویکتورونه کاریږي. بل هم بودي دوراني ویکتور دی چې پر کم بود باندې یو جسم دوران کوي، پر هغه بود باندې د دوران غشي یا ویکتور موږ همداسې داسې رسموو. بل هم انلارجمنټ ایرو یا تزایدي ویکتور دی. وروسته فنر، دا د فنر علامه ده، او پولیز دا هم څرخونه دي. رابسو په دې کتاب کښې د برق او د مقناطیزم لپاره کم علامې کاریږي هغه به ووایو. اول الکتریک فیلډ لاینز دي یعنې د برېښنایي ساحې خطونه. برېښنایي ساحې خطونه په داسې علامه سره دلته کاریږي یا نوموي، او د برېښنایي ساحې ویکتور بیا په داسې غشي سره دلته مسمع دي. او د برېښنایي ساحې د ویکتورو مرکبات یا اجزاوي په داسې ډول ویکتور سره. د هغه وروسته مقناطیسي ساحې خطونه دي. د مقناطیسي ساحې ویکتور، د مقناطیسي ساحې د ویکتور اجزاوي یا مرکبات دي. مثبت چارج، منفي چارج، دا هم موږ او تاسو ته مقاومت یا ريزسټر راشي. دا علامه د بیټرۍ ده یا هم معمولا DC پاور سپلای. DC یعنې د مستقیم جریان منبع، مستقیم جریان منبع یا بیټرۍ په داسې علامه سره ښیي. دا علامه د سویچ ده. سویچ که موږ او تاسو پوهېږو معمولا که چیرې دغه خط ځینې پورته و معنی یې دا سویچ خلاص دی، دوره نه ده تړلې.
بل هم خازن دی. خازن دوه موازی عیني وکتورونه دي، بخښه دي عیني خطونه دي. بل انډکټر یا کوایل دی یا سیم پیچي، سیم پیچي دی. ولټ میټر په داسې علامه سره لیکو. ولټ میټر هغه آله ده چې برقي پوتانشیل اندازه کوي په ولټ سره. اممیټر دی. اممیټر عبارت هغه آلې څخه ده چې د برق جریان اندازه کوي په امپیر سره. بل AC سورس دی، معنا متناوب جریان منبع. دا خو د مستقیم جریان منبع یا بیټري و، لیکن دا د AC سورسز یا الټرنیټیو کرنټ. موږ او تاسو خپل په اصطلاح کښې دې ته ژوندی برق وایو او دا بل ته مستقیم جریان ته بیا مړ برق وایو. او دا د لایټ بلب یا د څراغ علامه ده. وروسته ګراوند سمبول، یعنې کله چې یو لین موږ او تاسې ارت کوو د مځکې سره یې وصلوو، د دې دپاره چې اضافي چارجونه یې مځکې ته انتقال شي، دا علامې څخه کار اخلو. او بالخصوص دغه وکتور معمولا په الکتریسيټي فزیکس کې د کرنټ یا د جریان دپاره استعمالیږي. دغه وروسته به راسو لایټ او اپټکس ته. نور او یا هم د نور اړوند مسایل. لایټ ریز د نور شعاوي، د نور شعاوي معمولا په داسې وکتورو باندې مسما دي. او د نور د وړانګو ادامه یا دوام هغه په اکسټنشن یعنې د هغه ډیش لاین باندې ښودل کېږي په دې کتاب کې. بل کنورجنګ لینزز دي. کنورجنګ لینزز هغه عدسې چې شا او مخ دواړه یې راوتلي وي، دې ته کنورجنګ لینزز ویل کېږي. او بل ډایورجنګ لینزز دي، هغه عدسې چې شا او مخ دواړه ورننوتلي وي، یعنې دغه د اخري برخې یې ورسره وتلي وي. بل فلیټ میرر دی. فلیټ یعنې همواره، مستوي هنداره یا سیده هنداره. بل کرved میرر دی، یعنې منحني هنداره. دغه علامه که مو چیرې ولیدله په لایټ کښې، یعنې په لایټ او اپټکس فزیکس کې، دا علامه په معنا د جسم کله چې هندارې ته ږدي. بیا چې د هندارې و مخ ته یا شاته چې کوم تصویر جوړېږي، هغه تصویر په داسې علامه سره له دې چې ستاسو سره به یو قلم او کتابچه موجوده وي تر څو دغه نوټ درسره لیکئ. رابسو ځینې فزیکي ثابتو ته. بعضې فزیکي ثابتونه دي چې د چپه خواته یې کوانټیټي یعنې هغه کمیتونه لیکل سوي دي، په منځ کښې یې سمبول دی چې د هغه کمیت سمبول څه شی دی، او وراسته طرف ته یې ویلیو یا هم مقدار لیکل سوی دی. ولې چې دا د فزیک ثابتونه دي او هر ثابت خپل ځان ته یو مقدار دی. اول اټومیک ماس یونټ دی یا اتومي کتله ده یا د اتومي کتلې واحد. د اتومي کتلې واحد معمولا د پروتون د کتلې واحد دی چې 1.6 ضرب لس په توان د -22 کیلوګرام، یا هم که چیرې میګا الکترون ولټ ته یې واړوو، دومره میګا الکترون ولټ تقسیم پر سی مربع یعنې سپیډ اف لایټ د نور تیزي یا چټکتیا ده، هغه مربع باندې تقسیم کړې، دی تا ته بیرته خپله د کیلوګرام واحد په لاس درکوي، البته په ځینې تفاوت سره. بل هم د اوګدرو نمبر لرو. یا اټومیک ماس یونټ چې دی هغه ته خپله د کاربون 12 کتله چې خود یې پر 12 باندې تقسیم کړي، دې ته یو اټومیک ماس یونټ ویل کېږي. د کاربون 12 کتله چې خود یې پر 12 تقسیم کړي عبارت د یو اټومي کتلې څخه دی، او هغه اټومي کتله عبارت ده د 1.6 ضرب لس په توان د -22 کیلوګرام سره. بل هم د اوګدرو نمبر دی چې په NA سره لیکل کېږي. N او A دواړه غټه ده، A دلته په اخر کې کوچنی لیکل کېږي. N په معنا د نمبر، A په معنا د اوګدرو دی. اوګدرو یو عالم و چې د دغه نمبر داسې کشف کړی چې د اتومونو یا مالیکولونو شمېر په واحد د مول کښې. د اوګدرو نمبر داسې تعریفېږي: د اتومونو یا مالیکولونو شمېر په واحد د مول کښې. څونې اتومونه یا څونې مالیکولونه په یوه مول کښې ځایېدلی سي. بل هم د بور میګنیټن لرو. بور میګنیټن د الکترون مقناطیسي مومنټ دی. د الکترون مقناطیسي مومنټ یا د الکترون مقناطیسي چرخش چې هغه مساوي کېږي په EH تقسیم پر 2ME سره. په دې ځای کې ME د الکترون کتله ده او H دی د پلانک کانسټانټ دی چې هغه به مخته راسي، چې عبارت دی د 9.2 ضرب لس په توان د -24 ژول تقسیم پر ټسلا باندې. بل هم د بور ریډیوس دی یا د بور شعاع. هغه عالم چې دغه شعاع یا دغه مقناطیسي خاصیت مقناطیسي مقدار یې کشف کړی، هغه عالم نوم بور و چې بنا پر دغه فارمول سره په A0 سره نومول کېږي. او د بور ریډیوس یا د بور شعاع عبارت ده له
15.29 ضرب لس په 2 منفي 11 متره سره. د بور شعاع په معنا د هایدروجن په اتوم کښې د الکترون او پروتون ترمنځ فاصله یا د هایدروجن په اتوم کښې د مدار او هستې ترمنځ فاصله دې ته د بور شعاع ویل کېږي، چې یعنې یو هایدروجن اتوم دی او هم د هستې څخه جوړ دی یا مدارو څخه. د هستې او مدار یا په بل عبارت د الکترون او پروتون ترمنځ څومره فاصله موجوده ده هغه ته د بور شعاع ویل کېږي. بل هم بولټزمین کنسټانټ دی. بولټزمین کنسټانټ هغه فزیکي ثابت دی چې د غازاتو د ذراتو د حرکي انرژي او تودوخې ترمنځ تړاو راشي. د غازاتو د ذراتو د حرکي انرژي او د تودوخې ترمنځ، ګوره حرکي انرژي په ژول سره رامنځته کېږي او تودوخه په کلوین سره. ژول پر کلوین موږ او تاسو ته د بولټزمین کنسټانټ راشي، یعنې په د غازاتو په ذراتو کښې حرکي انرژي یې څونه ده او تودوخه به یې څونه. د دې دواړو ترمنځ تړاو ته بولټزمین کنسټانټ وایي چې په کې بي سره ښودل کېږي. بل کیمپټن ویولنټ دی. کیمپټن ویولنټ څه ته ویل کېږي؟ وایي د هغې ذرې د فوټون طول د موج چې کتله او انرژي سره مساوي وي. که چیرې کتله او انرژي د فوټون د ذرې د سره مساوي شول یا د فوټون د ذرې طول د موج چې کتله او انرژي سره مساوي وي، په هغه صورت کې هغه کیمپټن ویولنټ یا طول د موج عبارت دی له 2.425 ضرب لس په 12 متره سره. یا که چیرې د هغه مقدار راواخلې په انګسټروم باندې واړه 0.0242 انګسټرومه کېږي. بل د کولم ثابت دی. د کولم ثابت خو کې ای ده چې مساوي 1.4 دی او د کولم ثابت معمولا د دوو چارجدارو اجسامو ترمنځ د جذب یا د دفع په قوه کښې کارېږي چې 8.98 ضرب لس په 12 نیوټن متر مربع پر کولم مربع دی. بل ډیوټرون کتله ده. ډیوټرون څه ته ویل کېږي؟ یعنې د هایدروجن د یو ایزوتوپ هسته ده. کم هایدروجن ایزوتوپ چې هغه ته ډیټیوریم ویل کېږي. ډیټیوریم هغه ته دروند هایدروجن هم وایي چې په هسته کښې یو پروتون او یو نیوترون موجود وي. د هغه یو پروتون او یو نیوترون کتله چې دواړه سره یو ځای شوي دي عبارت دی له 3.323 ضرب لس په 20 کیلوګرام سره. یا هم څو اټومیک ماسه کېږي؟ دلته ګوره اټومیک ماس یونټ چې یو اټومیک ماس یونټ 2 کیلوګرامه کېږي. 2.014 تقریبا دومره اټومیک ماس یا اټومیک یونټس کېږي. بل هم د الکترون کتله ده. د الکترون کتله عبارت د 9.1 ضرب لس په 12 کیلوګرام یا هم 5.4 ضرب لس په 4 اټومیک ماس څخه. یا هم د میګا الکترون ولټ تقسیم پر د نور سرعت مربع دا خپله د کتلې واحد دی. ولې چې دا لوړ د انرژي واحد دی. انرژي چې کله پر سپیډ اف لایټ مربع یا د نور سرعت مربع باندې وویشي تا ته کتله په لاس درکوي. بل الکترون ولټ دی. الکترون ولټ د انرژي واحد دی. 1.602 ضرب لس په 12 جوله کېږي. دا په دې خاطر دونې کېږي چې جول عبارت دی د کولم ضرب ولټ څخه. جول عبارت دی د کولم ضرب ولټ څخه. د الکترون په کولم سره اندازه کوو ولټ. اوس نو که چیرې موږ او تاسې د الکترون په ځای باندې چې په کولم سره اندازه کېږي پر ځای یې ژول تقسیم پر ولټ ولیکو، نو خو ولټ په مخرج کې راځي. ولټ او ولټ به اختصار سي، یوازې ژول به پاتې سي. دا یې ژول. او د الکترون څو کولمه چارج درلودی؟ 1.602 ضرب لس په 12 کولمه چارج درلودی. الیمنټري چارج یا اساسي د چارج واحدات چې هغه معمولا الکترون دی، هغه 1.602 ضرب لس په 12 کولم به دی. بل د ګیس کنسټانټ دی چې په آر سره ښودل کېږي. ګیس کنسټانټ یا د انرژي پر تودوخه اضافه توب په یوه مول کښې. د انرژي پر تودوخې اضافه توب په یوه مول کښې. اوس که چیرې راسو دغه ته یې وګورو واحد ته د انرژي اضافه توب په یوه مول کښې پر تودوخې باندې، یعنې ژول پر کلوین تقسیم پر مول، چې څونه انرژي پر یوه کلوین باندې اضافه کېږي په یوه مول کښې. دغه مقدار دې ته ګیس کنسټانټ ویل کېږي چې په آر سره یې ښیي. بل هم ګراویټیشنل کنسټانټ دی یا ثابتې جهاني.
چې هغه د نیوټن په قانون کښې په درد وایي چې 6.4 ضرب لس په توان د منفي 11 نیوټن متر مربع پر کیلوګرام مربع دی. د دوو کتله لرونکو اجسامو ترمنځ د دفعې د قوې په فارمول کې چې اف مساوي کېږي په ثابت جهاني جي ضرب دواړه کتلې تقسیم کړو د دوی ترمنځ فاصله مربع. بل هم د نیوټرون کتله ده. د نیوټرون کتله په ام ان سره ښودل کېږي، معنا ماس اف نیوټرون، چې د نیوټرون کتله تقریبا د پروتون د کتلې سره مساوي ده خو لږ څه باندې غټه ده. هغه هم 1.6 ضرب لس په توان د منفي 22 و، لیکن دی بیا 1.6 ضرب لس په توان د منفي 22 کیلوګرامه ده، یعنې لږ څه باندې اضافه ده. په اټومیک ماس یونټ له پلوه مقدار دونې راځي او میګا الکترون ولټ چې پر د نور سرعت مربع باندې تقسیم کړي چې خپله په کیلوګرام په معنا ده، یعنې څو واحده په کیلوګرامه کېږي هغه باندې دونې راځي. نیوکلیر میګنیټن یا هم هستوي میګنیټن دا څه ته ویل کېږي؟ د هستوي ذرې مقناطیسي مومنټ، د هستوي ذرې مقناطیسي مومنټ دې ته ویل کېږي نیوکلیر میګنیټن. نیوکلیر میګنیټن چې دی هغه په میو ان سره ښودل کېږي، ای ضرب اچ تقسیم پر 2 ام پی دی. په دلته په مخرج کې ام پی دی معنا ماس اف پروټون، د پروټون کتله. دا بل یو کس تاسو په یاد و هغه دغه بور میګنیټن چې و دا په مقناطیس کې کارېږي، د دې په مخرج کې ام ای و ماس اف الکترون، لیکن د په مخرج کې دلته د پروټون کتله چې مقدار یې کېږي 15.05 ضرب لس په توان د منفي 22 ژول پر ټسلا باندې. بل پرمیبیلیټي اف فری سپیس دی. پرمیبیلیټي اف فری سپیس یعنې دا په الکترومقناطیسیت کښې کارېږي، یعنې مقناطیسي انډکشن تقسیم پر د مقناطیسي ساحې شدت. مقناطیسي انډکشن تقسیم پر د مقناطیسي ساحې شدت 4 پای ضرب لس په توان د 7 ټسلا ضرب متر تقسیم پر امپیر کېږي. بل پرمیټیویټي اف فری سپیس دی. پرمیټیویټي اف فری سپیس یعنې د مادې خاصیت چې د برېښنا ساحې په خلاف کښې جوړېږي. د مادې هغه خاصیت چې د برېښنایي ساحې په خلاف کښې جوړېږي هغه اپسیلون صفر مساوي کېږي 1 پر میو صفر ضرب سی مربع، قیمت یې هم دونی کولم مربع تقسیم پر نیوټن متر مربع کېږي. دا کولم مربع تقسیم پر نیوټن متر مربع دې ته فراد پر متر هم وایي. بل هم موږ تاسې د پلانک کانسټانټ لرو چې په اچ سره ژیو. د پلانک کانسټانټ یعنې هغه اندازه انرژي چې په فوټون کښې موجوده ده مستقیمه متناسبه ده د فریکونسي سره نظر په دا فارمول سره چې انرژي مساوي کېږي په د پلانک کانسټانټ ضرب فریکونسي، یا د پلانک کانسټانټ مساوي کېږي انرژي تقسیم پر فریکونسي باندې. که چیرې انرژي په فریکونسي باندې تقسیم کړې د یو فوټون د ذرې تا ته به دغه قیمت په لاس درکړي. یعنې د پلانک ثابت مساوي کېږي د نور انرژي تقسیم پر فریکونسي. بل کوم د پروټون کتله ده معلومه ده. بل رایډبرګ کانسټانټ دی. د رایډبرګ د فارمولې څخه موږ تاسو ته دا رامعلومېږي چې د یو عنصر طول د موج د سپیکټرل لاین دا څو دی. سپیکټرل لاین یعنې د دوو نورونو ترمنځ یا د دوو نوع طول د موج د نور ترمنځ هغه خالګه یا د اوښتلو ځای دې ته سپیکټرل لاین ویل کېږي. د هغو طول د موج په لاس راکړي چې طول د موج عبارت دی د 1.09 ضرب لس په توان د 7 تقسیم پر متر سره. بل هم موږ تاسو ته سپیډ اف لایټ ان ویکیوم یا په خالګاه کښې د نور سرعت چې 299 متر پر سکند. بل هم سولر سیسټم ډیټا ته به راسو. د بین المللي د فضاشناسي اتحادیې یا د انټرنیشنل اسټرونومیکل یونین پر اساس باندې زموږ او ستاسې ځینې کهکشاني کتلې لرونکي اجسام یا هم چې دا مختصر نور د شمسي نظام کتله لرونکي اجسام هغه په دې ډول سره تعریف شوي دي. باډي د هر یوه کتله لیکل یعنې نوم لیکل شوی دی چې څه شی دی. وروسته د هر باډي کتله لیکل شوې ده، د هر کروي جسم د هر کتله لرونکي جسم ده چې په شمسي نظام کې برخه اخلي. د هغه خپل
پیړوالی یا ضخامت یا شعاع لیکل شوې ده، یعنې د هره کره چې د خپل ځان ته یو شعاع لري، دغه شعاع لیکل شوې ده چې څو متره یا څو کیلومتره وي. د لمر په شاوخوا باندې د ده پیریود څو دی، یعنې یو مدار په څومره وخت ښه طی کوي، هغه یې لیکل شوي. او د لمر څخه فاصله څومره ده، دا فاصلې ذکر شوي. راس بوسو هر یو ووایو. اول مرکري یا عطارد دی. د عطارد کتله 3.3 ضرب لس په 23 کیلوګرام، او خود یې د عطارد پیړوالی یا ضخامت د کروي کتله لرونکي جسم ده په کیلومتر سره تقریبا 2490 کیلومتر دی. او عطارد چې دی هغه په 88 ورځو کې د لمر په شاوخوا باندې یو دور تکمیلوي. په 88 د مځکې د ورځو معادل یو دور تکمیلوي. د لمر څخه فاصله 50.19 میلیون کیلومتره ده. 50.19 میلیون کیلومتره. بله سیاره د وینس په نامه سره ده. سیاره یعنی هغه کهکشاني جسم چې د ځان څخه نور نه خپروي، بلکې بل منبع د نور ته اړ دی تر څو ځان په اصلاح روښانه کړي. د وینس یا د زهرې ستوری چې دی هغه 4.8 ضرب لس په 24 کیلوګرام کتله لري. پیړوالی یا ضخامت یې 6051 کیلومتره دی. په 225 ورځو کې د 1.4 ضرب لس په 2 دا 225 کېږي. په 225 ورځو کې د لمر په شاوخوا باندې یو دور تکمیلوي. او د لمر څخه فاصله 1.2 میلیونه کیلومتره ده. بل نو مځکه ده. د مځکې کتله 5.9 ضرب لس په 24 کیلوګرامه ده، چې ضخامت یې د مځکې 6371 کیلومتره دی. او په 365 ورځو کې یو دور تکمیلوي د لمر په شاوخوا باندې. او د لمر څخه فاصله 1.4 میلیونه کیلومتره ده. بل هم مارس یا مریخ دی. د مریخ کتله 6.2 ضرب لس په 23 کیلوګرامه ده، چې 3309 کیلومتره فاصله لري د لمر څخه. او په 608 ورځو کې یو دور تکمیلوي د مځکې د لمر په شاوخوا باندې، په داسې حال کې چې د لمر څخه فاصله 220.9 کیلومتره ده. بل هم پنځم سیاره د لمر څخه لیرې جوپیټر یا مشتري دی. مشتري کتله 1.9 ضرب لس په 22 کیلوګرامه ده، چې 6000 چې د مشتري پیړوالی یا ضخامت 9,911 کیلومتره دی. او په 12 کاله کې یو دور تکمیلوي د لمر په شاوخوا. او د لمر څخه فاصله 228.5 میلیونه کیلومتره ده. بل هم سیټرن یا زحل دی. د زحل ستوری چې دی 5.8 ضرب لس په 24 کیلوګرامه کتله لري. د زحل سیاره چې 58,220 کیلومتره شعاع راځي. او په 29 کاله کې یو دور تکمیلوي. د لمر څخه فاصله 1.4 بیلیونه کیلومتره ده. اوس خبره تر میلیون واوښتله، بیلیون ته واوښتله، یا لس په 9 ته واوښتله، 2 کیلومتره ده.